ایشا ساګر هم د بنگلاديش غوړه لیګ څخه خپت لري ده. راپورونه وایي چې بنگلاديش غوړه لیګ ته راغلي کاناډایي اداکاره ایشا ساګر بیرته خپت لري، خو دلیل یې څه دی؟ بشپړ حال په دې ویډیو کې وګورئ او انعکاس میډیا چینل سبسکرایب کړئ. راپورونه وایي هندي الاصله کاناډایي اداکاره او موډل ایشا ساګر له بنگلاديش غوړه لیګ څخه په خواشیني ډول بیرته خپل هیواد ته ستنه شوې ده. هندي رسنیو یو شمېر راپورونه خپاره کړي چې پکې لیدل کېږي دغه موډل ایشا ساګر په پټ او خواشینونکي حالات له بنگلاديش وتلي او خپل اوسني هیواد کاناډا ته ستنه شوې ده. ایشا ساګر چې بنگلاديش غوړه لیګ کې د چیتاکانګ لوبډلې رسمي قربانه وه او د دې لوبډلې د میډیا برخه پریزنټ کوله، له اړوندې لوبډلې سره د شخړې له امله بیرته خپل هیواد ته تللې ده. ویل کېږي چې هغه په دې وجه خپل هیواد ته تللې چې چیتاکانګ لوبډلې ورسره د شوي قرارداد له مخې پیسې نه ورکولې. ایشا ساګر د خپل اړوندې لوبډلې چیتاکانګ لوبډلې له مالک غوښتنه کړې وه چې هغه ته د خپل فیس یوه اندازه پیسې ورکړي چې په همدې کې لانجه شوې او ایشا ساګر له خپل دفتر وتلي او راساً خپل هیواد ته تللې ده. د دې لوبډلې په ترکیب کې 2 افغان لوبغاړي هم لوبېدل چې محمد نبي او زبید اکبري وو. که چېرته دا راپور رښتیا وي نو اندېښنه دا ده چې آیا زموږ 2 افغان لوبغاړو محمد نبي او زبید اکبري ته به د شوي قرارداد له مخې پیسې ورکول شي که نه؟ دا په داسې حال کې ده چې د سږني پړاو بنگلاديش لیګ اړوند د یوې بلې لوبډلې دربار راجشاهي مالک تېښته کړې او د خپلو ټولو لوبغاړو مدیره هیات له معاشاتو انکار کړی دی. تاسې په دې اړه څه ویل لرئ؟ کمنټ کې ولیکئ. زموږ ویډیو شیر او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې.